مسله پیل کیږي. زه اوس غواړم چې مخکې دنه چې نور دوستان وایي راځئ چې د پاچا الفت لنډ ژوندلیک واورو. ما درما صاحب ته بلنه ورکوم چې موږ د هغه د ژوندلیک سره آشنا کړو. درانو دوستانو تاسو ټولو ته د نني سیمینار په اړه تاسو ته خراب لاس وایم او د الفت صاحب د ژوند په اړه باندې د هغه بیوګرافي ما تعقیب کړې ده. غواړم چې تاسو ته دا جانه په سختۍ کې د خپل ځان نه بدلوي. د شلمې پیړۍ افغان پیاوړی لیکوال شاعر او سیاستپوه ارواښاد الفت ګلپاچا لنډه پېژندنه. خدای بښلی استاد ګلپاچا الفت په 1251 هجري شمسي کال د افغانستان د لغمان ولایت د قرغیو ولسوالۍ د کڅ اجستان په منطقه کې زیږېدلی. پلار یې میر سید پاچا او نیکه یې سید فقیر پاچا نومېده. نسب یې د لوی ځوان حضرت عبدالقادر خان جیلاني په سلسله حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلم ته رسیږي. ځکه په افغانستان کې د دوی کورنۍ ته خلک د خاص احترام په سترګه ګوري. کله چې ګلپاچا الفت د سبق د ویلو شو، د خپلو همزولو سره د هماغه وخت د تدریسي رسم سره سم جومات ته تلو او تر ټاکلي وخته به یې خپل سبق وایي. څو کاله وروسته ګلپاچا الفت له خپلو ټولو همزولو څخه په سبق کې مخته شو او په ډېر کم وخت کې د ډېرو غټو کتابونو ویلو ته جوړ شو. د وخت ممتازو استادانو به د هغې خاصې ذکا او استعداد له برکته چې الهي قدرت وربخلی و ده ته هر وخت په یو خاص امتیاز قایم دی. استاد ګلپاچا الفت د صرف نحوې، فقه، اصول فقه، معنی، بدیع، بیان، منطق، حکمت، ریاضي، فلسفه، علم کلام، حدیث، اصول حدیث او تفاسیر کتابونه د ننګرهار او لغمان د وخت مشهور استادانو څخه ویلي. د علمي شهیدانو له خولې استاد ګلپاچا الفت د تحلیل کندیه چې د منطق یو کلک کتاب دی، اتم مخه یعنی په وخت کې څلور پاڼې سبق ورکوي او په کال کې به یې لکه څنګه چې اوس رسمي درسي پروګرامونه دي دا هم خپل کتاب په نهو میاشتو تقسیموي. او په همدغه تعین شوي وخت کې به یې اخر ته رسوو چې د کتاب له ختمه وروسته به یې درې میاشتې دماغي استراحت کاوه او سبق به یې نه وایي. کله چې پورتنی ذکر شوي متداوله علوم یې پای ته ورسول او د مطالعې له لارې یې په ځان د مسایلو د حل او اجرا اعتماد حاصل شو، نو د نورو دیني علماو په څیر یې په امامت او تدریس ځان مشغول نه کړ، بلکې په رسمي دوایرو کې د رسمي ماموریت د لاسته راوړلو په لټه کې شو. چې په 1414 هجري شمسي کال د انیس د ملي ورځپاڼې په دفتر کې د کاتب په حیث مقرر شو، چې له همدې نیټې څخه د استاد ګلپاچا الفت د رسمي وظیفو تاریخچه شروع کېږي، چې په لاندې مسلسل ډول د ده د وظیفو یادونه کېږي. په 1415 هجري شمسي کال کې د کابل د ادبي انجمن د تالیف او ترجمې په څانګه کې د غړیتوب افتخار ور په برخه کېږي. په 1416 هجري شمسي کال کې کله چې د پښتو ټولنه جوړه شوه او د زیر جریدې په خپرولو پیل وکړ، دی یې مسؤول مدیر مقرر شو او هم د پښتو ټولنې په غړیتوب ومنل شو. په 1418 هجري شمسي کال د پښتو ټولنې د صحافت د مدیر مرستیال مقرر شو. په 1419 هجري شمسي کال د پښتو ټولنې د لغاتو او قواعدو څانګې مدیر شو. په 1420 هجري شمسي کال کې استاد ګلپاچا الفت په یو وخت کې درې وظیفې په غاړه درلودې: د اصلاح ورځپاڼې مشاور، د پښتو ټولنې عمومي مبصر او د کابل مجلې د چلوونکي په توګه کار کاوه.
په 1425 هجري شمسي کال د اتحاد مشرقي جريدې مسؤول مدير مقرر شو. په 1425 هجري شمسي کال کې د ننګرهار په ولایت کې د قبایلو عمومي مدير مقرر شو. په 1425 هجري شمسي کال کې د جلال آباد ښار د خلکو لخوا د ملي شورا په اوومه دوره کې وکیل وټاکل شو او په ملي شورا کې د دوهم مرسیال دنده ترسره کوله. په 1425 هجري شمسي کال کې د لغمان ولایت د قرغیو ولسوالۍ خلکو د ملي شورا اتمې دورې ته خپل وکیل وټاکل. په 1425 هجري شمسي کال د جلال آباد ښار د خلکو لخوا د لویې جرګې وکیل وټاکل شو. په 1425 هجري شمسي کال کې په لومړۍ رتبه د پښتو ټولنې رئیس وټاکل شو او هم د پوهنې وزارت د عالي شورا په غړیتوب ومنل شو او ورسره یې د کابل پوهنتون د حقوقو او ادبیاتو په پوهنځیو کې د پښتو ژبې تدریس کاوه. په 1425 هجري شمسي کال کې د افغان شوروي د دوستۍ د ټولنې د رئیس په صفت مقرر شو. په 1435 هجري شمسي کال کې د هغې لویې جرګې د غړیتوب افتخار درلوده چې د افغانستان د وخت اساسي قانون پکې تصویب شو. په 1435 هجري شمسي کال د قبایلو مستقل رئیس شو. په 1435 هجري شمسي کال د ولسي جرګې په 14مه دوره کې منتخب استازی و. استاد ګل پاچا الفت د رسمي ماموریت شاعري او لیکوالۍ تر څنګ په سیاست کې هم فعال و، ځکه په 1430 هجري شمسي کال کې یې د ولس ملي جرګې تاسیس کړه او په 1430 هجري شمسي کال تر پایه د دغې جرګې د امتیاز خاوند و، چې د ولس ملي جرګې د لوستونکو د شمېر له مخې د هغه وخت د هغه وخت د ډېرو لویو ازادو ملي جرګو څخه ګڼل کېده او د ولس په ویښتابه کې یې فعال رول لوبولی دی. استاد ګل پاچا الفت د 1430 هجري شمسي کال د وکالت د دورې څخه وروسته په کور کېناست او د خپل عمر آخري وختونه د عزیز خان کس په منطقه کې چې د ده د زیږېدلو ځای و تېرول او په همدې ځای کې د خپل ژوند وروستی کتاب چې د اسلام نقش د فرد او جامع په جوړولو کې نیږي ولیکه. دا چارواکا د استاد ګل پاچا الفت د خوارانو او فقیرانو ملګری او د دوی په دردونو کې دردمند و، له همدې کبله ورته د زړه ناروغي پیدا شوه او د همدې ناروغۍ په اساس په 1450 هجري شمسي کال د 68 کلنۍ په عمر وفات شو او په عزیز خان کس کې په خپله پلارنۍ هدیره کې چې د کابل پېښور د عمومي لارې په خوا کې موقعیت لري خاورو ته وسپارل شو او مزار یې د لرې څخه لیدل کېږي. استاد ګل پاچا الفت د دېرشو ټوپو څخه زیات اثار لیکلي او په زرهاوو مقالې یې د هېواد په مطبوعاتو کې خپرې شوي دي. د ده د استعداد او د دې اثارو له برکته استاد ګل پاچا الفت نه تنها د افغانستان په سطحه بلکې نړیوال شهرت پیدا کړ او تل به ژوندی وي. ارواښاد ګل پاچا الفت 15 زامن او یوه لور درلوده چې د هغو له جملې څخه عزیز رحمان الفت چې د امریکا څخه یې د حقوقو په رشته کې ماستري اخیستې وه د مهاجرت په وخت کې د پېښور په ښار کې د تروریستانو لخوا په شهادت ورسېده. عبدالرحمن الفت چې د اقتصاد ډاکټر دی او په سعودي عربستان کې اوسېږي. حبیب رحمان الفت او خلیل رحمان الفت چې همداسې د اقتصاد په رشته کې ډاکټران دي او په المان کې اوسېږي. امین رحمان الفت د طب په رشته کې ډاکټر دی او اوس په المان کې ژوند کوي. عارفه الفت چې د استاد ګل پاچا الفت یوازینۍ لور ده او د عزیز رحمان الفت څخه کشره ده د ادبیاتو په رشته کې تحصیلات کوي. په محمد حسن وطنمل باندې واده ده او اوس په ناروې کې ژوند کوي. د یادونې وړ ده چې د ارواښاد ګل پاچا الفت دوه زامن اوس
د یادول ولدا چې د ارواخات ګل پاچا ولفت دوه زامن اوس په خپل پلارني ټاټوبي کې د خپل کورونو په جوړولو مصروف دي او په نږدې وخت کې به خپل ګران هیواد افغانستان ته ستانه شي او د خپل نومیالي پلار په شان د خپل وطن او خلکو په چوپړ کې شي. د ارواخات ګل پاچا ولفت د ژوندلیک په پای کې غواړم